بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. في القرآن الكريم د تفسیر او د ترجمې د درسونو په دې مبارکه سلسله کې مونږ سورۃ یونس کې لیو، یو لسمه سپاره کې سورۃ یونس، او په دې مبارک سورۃ کې مونږ شلم نمبر آیت ته رسیدلی. شلم نمبر آیت تا منگ رسیدلیو. پا دی آخرینی آیتونو کی اللہ سبحانه و تعالی دا مشرکانو حال بیان کرو، او دا سورت پاولے کے منگ دا خبر اکڑے ہو چی دا سورت مکی دے، او پا مکی سورتونو کے لوی موضوع آغا دا توحیدی دا عقیدی وجدہ دے چی خبر دا مشرکانو سر روانے، نزکا گوی تا مسئلہ دا توحید او دا عقیدی بینی گی. دی سورت دا اتلسم نمبر آیت چی آخرنی درس کے منگا ویلو پا دی کم دق خبر ہے دا مشرکان و حال چی دوی بندگی کئی سیوا دا اللہ نداغ چا چی نور لنقصان ورکے و نور لفائدہ ورکے، خواو دوی سوی ویدہ زمنگ سفارشیان دی دا اللہ پا دربار کی، دا بوتان با زمانگ سفارش کئی. لکه دنن سبا هم مشرکانو دق خبره ده، آغا مشرکان چه اگوی زان تا داوی چه منگ شرک نکو او منگ مسلمانانی وجیوی، او دی باباگانو تا و درگاونو تا و دربارونو تا پراتی، اگویم دا خبری که وی دا جی واسطی دی و دا سفارشون دی، دا دی پا واسطو سرا منگا اللہ تزان رسو. ام دک خبر با دا مکی مشرکان ام کولا، اگوی با داوی وی قولون ها اولائی شفعاؤنا عند اللہ، دا بوتان دا سفارشیان دی زمنگا و دربار دا اللہ کی. بیا پا دی بلیت کی دا خبر بین شئی ہوا چی دا طول خلق پاولکی پا یوڈل بندی و پا توحید بندی، بی دوی اختلافو کو چی اختلافو کن اللہ بیا پیغمبران رو لگل، او دا خبر تفصیل و خد وزاحت سر بین شئی ہوا. شلم نمبر آیت کی دا دی چی دوی بداوی ولی ننازیل و لیکی گی پا دی پیغمبر بندی یو نخا دی طرف دا اللہ نا، دی خبری وضاحتم شیو چی نخی اللہ را لگلی موی خو بیام دوی نی ایمان لی، دا سی مطالبی وی پاسل که حق تی غالن خودا، نو کلب پیغمبر تاوی تا دا کارو کا و کلب وی تا دا کارو کا، حالانکه دا نخی خو معجزی را کارا کول دا دی پیغمبر پلاس کی خونه دی، دا خود اللہ بلاس کی دی. نا اللہ ویرتو توائی چی انما الغیب للہ، علم دا غیبو دا خاص دا اللہ سر دی، کلب نخ راخ کارا کئی کلب معجز راخ کارا کئی او کلب نراخ کارا کئی دا اللہ سر علم دا ماتر دی سپت دی، خوز چیر دا کما خبر کوما دا غی جوابو کئی دا غیب مقابل کی سوائی، دا سی خبر شو چی کلب ویوی
وی د مکی د غرونه دی زینه خوځه او کله به وی د غرونه د سرو زرو کو کله به وی چینی رواني کو کله به وی ولی رواني کا دا څه خبرې شو اوس په دې یوشتم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالى د انسانانو مزاج بیانوي چې کله دوی ته مصیبت ورسي نو چیغې وي الله ته فریادونه به کوي او چې کله پې الله رحم وکي او راحته پې راشي نو بیا چې هغه هر څه هیر شي او د الله نه غافله شي بلکې د الله د آیتونو مقابله شروع کړي خصوصا مشرکان چې هغوی چې کله به پې مصیبت راغی نو بیا به الله ته چیغې وهلی خپل بوتان به ته هیر شو او چې کله به پې الله رحم وکړو د هغه مصیبت نه به یې راوویستو نو بیا به خپلو بوتانو ته واپسي وکړه او بیا به هغه شرک ته واپس شو نو دې آیت کې دې یوویشتم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی همدکه خبره کوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أذقنا الناس رحمة أو كلت وسك ومن خلق ترحمة فخلق بند رحمتك من بعد ضراء مستهم ورستو ده تکلیف نه چې رسېدلی دوی ته یعنی دې خلکو ته تکلیف رسېدلی مصیبت پې راغلی غم پی مسله کې پسو شوي نښتي الله وی موږ پې رحم وکړو د دې مصیبت نه بعد پې موږ رحم وکړو د تکلیف نه بعد پې راحت راولو حال د هغوی ته ګوره اذا لهم مكر في آياتنا ندغوخ دويلة الجول ولي فاية زمنك مكر چل جول ولتوي چل ولتوي الله برحمك ندوي دا الله دا آياتنا ببارك بي چل ولكي او مراد دلتا دا چل ولنا مقابلك ولي إذا لهم مكر في آياتنا الله برحمكو فبدل كي دوي سي چلوكو فكار خدا وچل الله من لوي ده پیغمبر من لوي توحيد من لوي وحي من لوي نا التدى الله دا آياتنا سره مقابل شروع كرا او دا الله پا آياتنا كي چلول شروع كو دا الله دا عبادت پزي دا بوتان و شکراني شروع كده دا اللہ دا عبادت پزے باباگان و شکرانی شروع کرے اگوی تے سجدے لگوالے خواہو دا دی نعمت نسبت اگم بیا دقی تکی جوی دا پلانی بابا را باندی نظر وساتو ہوئے حالانکہ دا مصیبت تی لرکڑے اللہ دے دا غم تی لرکڑے اللہ دے دا نعمت واللہ ورکو خو نسبت دے بیا بابا تکی نسبتی درگاہ تکی نسبتی دربار تکی نسبتی گٹے ونی تکی نسبتی تاویز تکی نسبتی چیدین و بوتانو او کانو تکی رحم پی اللہ کو او دا جوی دا پلانی بابا نظرو دا خو خو جوی پلانی بابا مرست وکڑا منسر ولیادو باللہ او آغا جی دا مادر اکڑو دا غد مخدی دا حرسو باس پکی دی سوی دا غد مخدی سوک باید کی یو قبر والا چی آگا با پوخا مڑی سا پتہ بیم نی لگی سا تاریخ بیم نی مالو خو بس مشعور بی وی جی دا دا پلانی دا مخدی ارسنو بس دا اولاد دا مال اللہ اکبر لکہ اللہ با قرآن کیو یعرفون نعمت اللہ دوی خبی جنی جی دا ارسول اللہ ورکڑی خو بیتیم اللہ وی انکار کی انکار تی سن کی دا غا نعمتونو نسبت غیر اللہ تا کی چی دا پلانی را بندی رحم کرده و پلانی دا کرم کرده و دا پلانی نظر دا حال اللہ بینی دا دوی قول اللہ اسرع مکرا او آیا اللہ تیز دے پا تدبیر جوڑ ولو کی
تاسو خو چلول جوړوي د الله د آیتونو په مقابله کې. تاسو چلول جوړوي د څه په مقابله کې؟ د الله د آیتونو په مقابله کې. خو ورته ووایه پیغمبره چې ګورې الله چې کم چل جوړوي که نه او کم تدبیر الله جوړوي نو الله پکې بیا ډېر تیز دی. معنی دا ده چې د الله عذاب هم ګورې په ناشنا طریقو سره راځي. تاسو خو چلونه جوړوئ چې څنګه به د الله د توحید سره دشمني کوو او څنګه به د الله د توحید کمزور ثابتو او څنګه به د خپل باطل معبودان زورورو او د دوی دپاره به دلایل ګورو او څنګه به د حق پرسته کمزوري کوو او څنګه به د حق د آواز غلی کوو. خو دا ګورې واورئ چې ګورې الله سبحانه وتعالی په تدبیر جوړولو کې بیا ډېر تیز دی. د دې سیزینه به دلی راشي او د دې سیزینه به د باندې عذاب راولي او د دې سیزینه به دې راونیسي چې وایي ستا په ګمان کې به م نه راځي. د الله رانیوه بیا دې سي وګورې. د الله رانیوه ان کیدی متین. الله وایي زما تدبیر جوړول ګوره ډېر مضبوطي. الله په ناشنا ناشنا طریقو سره ګوره خلک رانیسي. یوازې د الله د رانیوه طریقه دا نه ده چې دا ځمکه به کولو شي انسان به پکې ورننوځي او بیا به بنده شي. دا نه ده. ډېرو طریقو سره الله خپل دشمنان تباه کړي دي په قسمه قسم طریقو سره. الله سبحانه وتعالی خپل دشمنان تباه کړي دي. وما يعلم جنود ربك الا هو. او نه دی معلوم لخکر د الله مگر الله ته. هر شی د الله لخکر جوړېدی شي په هر طریقې سره. الله یو کس رانیوی شي. هر شی د الله لخکر دی. وجه دا ده چې هر شی د الله مخلوق دی. نو چې الله مخلوق دی نو د الله د امر او د الله د زور لاندې دی. او چې الله د زور لاندې دی نو الله ورته هر څه امر کولی شي. په لږ ساعت کې دی الله په سیلۍ باندې ختمولی شي. په طوفان په باران الله کله عذاب راولي کله زلزله راولي کله یو چت به راولېږي کله به په بله څه طریقه باندې څه شی به د باندې مسلط کړي څه حیوان به د باندې مسلط کړي زناور به د باندې مسلط کړي. نو د الله لخکرې صرف الله ته معلومېږي. دیز کې الله پیغمبر ته وایي چې ووایه دې خلکو ته چې تاسو خو د الله د آیتونو مقابله کوئ خو ګوره الله هم په ناشنا طریقو سره تدبیر جوړوي. إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. يقينا أستاذي زمنغا لكي أغسا چي چلون جوڑوي تاسو. ورتوا ملائك زمنغا أستاذي ملائك كم ملائك چه الله ده لكرو ده پار مقرر کري. الله ويا پیغمبرا دويت دامو ويا چه گر الله استاسو ده کاروننا أو ده خبرونا غافل ګوره نه دی. الله نه خبره نه دی. ها الله داسې کوي چې کله وخت ورکي په دې وخت ورکولو کې هم د الله حکمت وي. کله یو انسان پرېږدي پرېږده چې دی په دې سرکشۍ کې ښه ورننوځي او چې پته یې ولګي او کله موقع ورکوي چې کېدی شي واپس شي. نو یو څوک دې دا سوچ نه کوي چې راځه چې څه کومه او الله ما نه رانیسي. ولیاذ بالله الله بغافل ای دینا الله بنا خبر ای دینا نه نه دا خبر به چرته هم ذهن کې نه راولي. ګوره د الله د تشتو ته زما د نصیحت دی د الله د عذاب نه په امن کې کیږئ نه. ګوره د الله د عذاب نه چرته په امن کې کیږئ نه. دا به نه چې بس زما خبره ختمه شو الله چې را مال لا کړی دی او دا بچی را کړی دا روغ صحت را کړی بس زه به څوک یمه غټ سړی نه نه. کله ګوره الله یو انسان له دا چې پرېږدي که نه نو په دې کې هم د الله ناشنا رازونه او حکمتونه او رانیسي. خو بیا سم رانیسي. ان بطش ربک لشدید. ستا د رب رانیوه ګوره بیا ډېر سخي. هغه داسې معمولي نه وي. بیا هر حال کې به په ځان باندې یېرېږي. هر حال کې به په ځان باندې یېرېږي او هر حال کې به د الله د عذاب نه یېرېږي. هر حال کې به الله ته واپسي کې الله ته به جړهګانې کې توبې به وباسي استغفار به وي په هر حال کې په هر زمانه کې په هر ځمکه باندې په هر وخت کې. ان رسلنا یکتبون ما تمکرون. الله د دې مشرکانو نه غافله خو نه دی. الله د خلکو نه غافله خو نه دی. کوم خلک چې
د الله د دین سره مقابله کوي او د الله د دین سپکاوی کوي. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. اے پیغمبره په الله ګورې دا ګمان مه کوه چې الله د ظالمانو نه غافل دی. ګورې الله پیغمبر ته وایي انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. اے پیغمبر ما پریخو دی دوی هغه ورځی ته چې دا سترګې وبګې کړاغې راوځي، یعنی قیامت ته مې پریخو دی. نور الله غافل نه، ملائک مقرر دي د هر انسان سره، هغوی لیکي هره خبره. هو الذي يسيركم في البر والبحر. الله غزات چی روانی تاسو پا وچاو پا دریاب کی. در اللہ قدرت تی، اللہ دا طاقت منگ لرا کرے. زمان گوری خپل اس طاقت اگا نیشتی، اس طاقت گوری زمان نیشتی که سوک داوی چیز دا زمان خپل طاقت اس طاقت نیشتی. منگا پا خپل او تاسو طولو غرر زوانان لیدلی دی، خط تکڑا تکڑا کسانم لیدلی، پالچ پی اٹیکو کی سی بیماری پی رائشی بدنی کار پری جی. آغا سڑے چی کانی بے ما تول، آغا سڑے چی غٹ غٹ یعنی دیسی وزنونے بے اوچھے تول چی سڑے بہو تا حیرانو، او آغا پکٹ کی بے پرو تھی او نور خلقو لے خزمتو نے کہی. زمان استادا گرزی دا پا دی وچاو پلم دکی او پا ہر طریقے سرا، یو طریقہ نا کما او تا پیادہ گرزو، کپا گاڑی کی گرزو، کپا جائز کی گرزو، کپا کشتی کی گرزو، خدا طول دا اللہ پا طاقت او پا قدرت سرا. زمان اس تاقبل اس طاقت او قدرت نشتی. زتا تا داوی ما دا ما او تا چی دا سترگی را پاو، زمان دا سترگی بندی شو بے کولاوشی، دا بغیر دا اللہ دا اجازت نینشی را پاو دے. ستانور سا زور دی، یو سڑے با ما تقبل سا زور خیزا چیزی دوما دومر زور دی دومر زتا زوتوی ما دسترگا دا ورپو بغیر دا اللہ دی اجازت نزا. او چی کلا دا اللہ اجازت نی، یو انسان دے مرگ پر آئے بس ختم، نور دسترگی در پولو اجازت نیشتی، ورپوی بدے سترگی دوم را جختی بندیشی چی کولاوالی گرانی دا مڑی دا سترگو کولاوال گرانی دوم را جختی بندیشی، زکر چی عرشوال رب نور اجازت نور کئی، نور تی آگا طاقت و آغاستو. نو دا اللہ دا قدرت پا نخو کیا و نخا دا، او ہمیشہ ہمیشہ زانتا پا کمزوری نظر باندی گورا. او دا خبرہ ار وقت پلی مخی تراولا چی سچی دی دل اللہ با توفیق سر دی لا حول ولا قوة الا باللہ. ایدی سمانہ دا کمانی دا چی زمان اس طاقت نیشتی مگر آگا طاقت تی چا اللہ را لراکی، منگ اسم نیشو کولے مگر آگا چی اللہ اگواری. ہاں زمان گا ارادشتی، خو زمان گا ارادم دا اللہ دا ارادی نا لان دي دا. وما تشاؤون إلا أي شاء الله. الله يتاوش دا وقت بروي شيني شو وقت مغره چه الله يوار ما وتاوش دير سوارو خو هرس كي ديش نشي كي دي هرس ولي هرس نشي كي دي يجي الله نيوخت دي كلي وشي ما وتانغوارو فغوش الله لي كي دي او الله غوخت دي الله زور هربا چه دي او الله يلاغا عظمت او لویوال ازمان بجرونو کی خدیر کی. وزگورا حال تا دا مشرکانو حتی اذا کنتم فی الفلک تردی چی کل شیطاسو پا کشتی کی. کل چی مشرکان با پا کشتی و کشو کی روانو وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبًا او رواني دا كشتياني پا دوئي باندي وسيلي مزيداري سر
په کشتی کې وسړی ناشته او دریا په منځ کې روان دی او مزیداری سیلی چلیږي در الله طاقت د کشتی د اوبو په سر د الله طاقت او د هوا په زور باندې یو طرف ته ځي او بل ټوله خبره وګورئ د کشتی په اوبو کې روانېده د دې ټول تعلق د څه سره هغه د سیلی سره الله وي مزیداری سیلی په دوی باندې چلیږي وفرحوا بها او خوشالي دوی پاگی سرا سم خوشالي مزم کے وسڑے دو بو بمنز کی پا کشتی کی سوری او دا مزیدار ہوا چلی گی را چلی گی او دیکھ خپل روان دے او دا بو دا شور دا پا دی غگنو باندی لگی نو سمرا مزکے نو دوی با خوشالي یارا با دریاب غلے دے ہو دیسی خطرناکی چپی نشتی او سیلی خمزی داره دا من خفل سپر پورا کولیشو ایک دم بسی چلو شو در اللہ زور دے گورا جاءت ریح عاصف نراشی اغیتا تیز سیلی ریح سیلی عاصف سما تیز ایک دم پی کم سیلی راشی تیزا مخی کم سیلی ہوا مزیدارا ہوا ریح بی ریح طیبا مخی مزیدارا سیلی ہوا اس تیز سیلی رالا توفانی سیلی رالا وجاءهم الموج من كل مكان او راشد ایتچپی در طرفنا یو خو بی توفانی ہوا رالا او بلسی چلو شو ده هر طرف نبی چپی را لی چپی ضروری شو وظنوا انهم احیط بهم او گمانو کی دوی چی گیر و چولی شوان ده دوینا معنی ده چی یقینی شی چی بوی بس منگا مرو بس ختم خبر ختم شو زکی چی دی تو پانی سیلی تا گورا او دی خطرناکو چپو تا گورا نو پا دی کی زمانگا بچ کی دا آغا گران دی چی کل با تا پتاو لگی دا چی اس منگا پساو شو احیط بیهم گیروا چولی شو حلاک بشو تبا بشو مر بشو ختم بشو گورا دا مشرکانو حال لے خدا آغا وقت مشرکانو حال دعوا الله مخلصين له الدين ندعا غاني غواري دلانا خالص كونكي يا غلرا بلنا شريف چاہتا چاہوئی اللہ دا چاہ خفل بوتان دی آتی ایرش دا فرق ماتا اس تا زیب و زیب در سنو کی ذکر کرے چی دا آغا وقت زمانی مشرکان دا دیو وقت زمانی دا مشرکانو نا غورو کنا غورو ولی غورو آغوی با پس سخت کی صرف اللہ یادو بوتان متان بتی ایرشو او زمانگ دا زمانی دا پس سخت کی خزور ورکی پر حتی که خو کئی کئی پروت با یو دربار تاو یو درگا تاو قبر تاو وزان نمی ملنگ جوڑ کلے و من جور بے جوڑ کلے و جی پلانے بابا و پلانے بابا گا پر آتا کی چی سخت شی پی بیا ملہ نرے دی بیا خود سمزور ولی ورکی علا پلانی را ورس دا اولنی تکی دی پا جواب آتی او الحمدللہ زمان دا پختنو چی کم نوے نسل دی اگوی الحمدللہ اس پا دے خبرو بندی دا دیر حد پوری پوشیوی دی یو دا شرک و دا توحید پا مسئلہ بندی یو دا مولیانو پا دا کوسلو بندی دا کوسلو پی جنی گی دا کوسلو ستو چی کمی ہوئی چی نی سری او نیخ پی پا دی اس عوام پوشیوی دی ہاں ٹول نا اس پا کیوشتی وی نجی چی مولی سی بویلی دنو سا چل خوا پا کی گیا نا وقتی می دیو مولی سب قصہ و ریدوی یو بابا یا دو ویدے پا سواد کیو ویدے مشہور پا سیدو بابا باندی
او اداغ خوالي او کس راغي اقیسه پورا ما تفصیل سره خو ټکی په ټکی نه دی یاده خو یو کس به چې راغی ورته وي چې ما سره څه شی دی او هغه چې زه راکاږم په څه باندې نو د هغې نه سره زور جوړ شي او وي زه کیمیا زده کوم او دوی څه شی مې پیدا کړی دی چې په څه شی ووم نو د هغې نه سره زر جوړ شي هغه ویلی شي په دې اوږه لاس کېښو او غټه دروازه ده ویلې لرګي هلته وي اوس هم ویشتي ورته وي چې دا دروازه ده څه ده وي دا د لرګي ده وي بیا پېدا ګوتې داسې راښکوه دی اوس ورته وګوره څه ده وي د سرو زرو وه ټوله دروازه یې ورته رسه کړه د سرو زرو زه مې ظالمانو چې دا طاقتونه دوی سره شتي خو د هر څه دې نه د سرو زرو کې چې لږ مزیق وکړو به یې سرو باندې کړ پوره دروازه ده سرو کول دا کومه خبره ده او کومه قصه ده به وي تاسو نه بعضو وي تاسو نه څوک نه دي خلاص نو د دې څه وکړم زه تاسو ما ته وایي صفتې وکړم او څه ووایم چې دا خبره ډېره مزیداره وکړه د قرآن او د حدیث د منځ نه وکړه داسې ووایم دا خو به تاسو سره خیانت نه وي زما چې زه غلی پاتې شم د یو ملا په غلطه خبره باندې دا زه تاسو له خیانت نه در کوم دوکه درسره کوم که نه کوم بیا خو زه دوکه کوم زه ناست چې به کوم ځای باندې یم خو دې دپاره ناست یم تاسو ته دین بیان کوم او زه د یو ملا غلطه خبره پټوم د یو ملا دروغ پټوم د یو ملا غلط منهج پټوم بیا خو ما تاسو سره امانت مې پوره پوره ادا نه کوم ما خو بیا تاسو سره خیانت او دوکه وکړه ځکه چې تاسو مې خبره باندې پوه نه کړئ چې دا خبره څه ده غلطه ده د هغه علم شکریا ادا کړه هغه علم د سر د ښکلولو لایق دی چې کوم علم تا ته دا وښي چې دا غلطه ده او دا صحیح ده خو د خیټې نه نه د قرآن او د حدیث په رڼا کې ما خبره دا کوله چې اوس الحمدلله زمونږ د نوی نسل پوه شوی دی د ډېر حده پورې د ډېر حده پورې د دې شرک او خزعبلاتونو او د دې قصو نه ځان لرې ساتي او د دې مولیانو په دې خبرو باندې هم پوه شوي دي دا کوم چې د ځان نه لګیا دي او بې سنده قصې کوي او پالتو قصې کوي ګینې د دې نږدې وخته پورې د مشرانو په ژبه باندې د ډېرو مشرانو په ژبه باندې دا ټکی و که نه و چې معمولی سي تکلیف به پیر بابا را ورسي او لوی ځوان را ورسي ودي سي که نه و وه اوس هم شتي خو لږ دي د اوسه پورې دا و چې معمولی سخته اله پلانیه را ورسي نو د هغه زمانې مشرک ته غوره نه شو چې هغه په سخته کې چغه صرف چا ته وایي الله ته وایي واوره اوس وی به څه په دې دعاګانو کې لئن أنجيتنا من هذه سبيبي كبچكو تا منغان ددي مصيبتنا لنكونن من الشاكرين خامخا شبا د شكر كونكنا ستا شکر به ادا کو او بندگی به سیب د چا کو ستا به کو مونږ به موحد یو خو به د دې سختې نه مرې که الله به رحم کو لږ سات مخکې آیت تیر شو که الله به رحم کو نو بیا به سي چې لکه فلما انجاهم نو هر کله چې بچ کی الله دوی لره داګه چپونه بچکړو داګه سیلې نه بچکړو د غر کې دون او د ډوبې دونې بچکړو اذا هم يبغون في الارض بغير الحق داګه وخت دوی ظلم کوي پزمکه کې پنا حق په خپل خبره به پاتې شو نه ها سورۃ لقمان کې دا خبره شته چې باز به پکې پاتې شو لکه اکرما
رضي الله عنه اغم دغه شان مسلمان شي وی کال لا بچ کرم زبا زبا بس دا بوتان و دا شرک و دا هر سپرید او اللہ بچ کو باقی بانی پاتیش خپل خبر بانی و درید ہاں خود اکثر دا طریقه و چی بیا برا و پشو دا بی وفاید دوی زکا اللہ ببزی که دا خبر ذکر کرده و اذا مسکم الضر فی البحر ضل من تدعون الا ایه اللہ وی اے مشرکانو چی کل دا بانی سے سخت پا دریاب کی ریشی که نا ناغتا سو چی وہ تا چگی وائی پر حد کی اگر دن طول گڑ وڑش ادن طول ایرش سوائی دا اللہ نا فلما نجاکم الی البر اعرضتم او چی کل آگا اللہ بیتا سو وچی تراویلی او تا سو دا اگر سخت نرو بیسی اعرضتم نو دا آگا اللہ دا خبری نم بیا مخوالو دا خبری خبری نم مخوالو دا توحید نم مخوالو وکان الانسان کفورا اللہ یو دے انسان دیر نا شکرا خواہ پا دی که دا خبرم دن نرازی گو رے لکہ یو سڑے دے نا جوڑ رے او داوی که یا اللہ تا روک کرم نستا تابیدار بیم دا جمی سر با منز کوم دادا نیکیانی با کوم چکرم اللہ روک سیت ورکی بیتی فاسق جوڑ شی دیزشتی با دی مسلمان آنکی کنیشتی معمولی سخت چی بیرای شی کن منگا پخفلا بعض کسان خصوصا با دی دا کرونا دا بیماری دا چا بانی با دیر سخت رال او دیر بے وزور نو بعضو بگی دا خبری کڑی یروی توبا اللہ توبا دی دنیا نموی زلب تورش ویری دو مرگ راما کی تشو دیکھ جی بعض کسان با دیر تکلیف تیر کڑی آغا انسانان اللہ روک کڑی دی اسی تب اسی کو سنگ دنیا نموی زلب تور دے گنا دا بازو دا حالات دا کیفیت تا سخت پیراشی یا رب بس که اللہ دا سخت لرکڑا کنا مزبا منزم کوم و زبا دسم کوم و زبا تلاوتونم کوم او بیتا غار سیرش او باز بکی لنظرانی و منختی وی که اللہ دا کارو کنو دا غسخی بالالو یو خدا کار غور کار نده مون دا نظرانی مسئلی باین کردی دا منختی خبال زیکی دیسی خبر کولا اللہ سر چیب کہ اللہ دا کارو کزا با دیسی ایسی سڑے ہوئی چیز دا اللہ پنیوی او کار کو خود دیسی چی اللہ دا کارو کی او اللہ دا کارو کی نزا با دیسی او کار خود چی اللہ او کی نو بیارایش مگنا تا پوس کی وی کہ دیس خی پسیز بیزا لالک او کدی دی بیزی پسیز با دیسی او پینزی سو روپی غریب لور کم نو اشرم تالا ندرسی ولی اللہ پاکی خبرو نفیس لکا دبازو منافقانو بارک اللہ سورة توبہ کیوی لیکن وی بازو پاکی قسمون خوڑلی دی اللہ وی کچر ترال اللہ ما اللہ کو کنا نسم بے ولگووی اللہ وی چی کلو لما مال ورکو بخیلو بیهی یو روپی منلوالا بازوی چی لگ مالدار شم جمعات سر تجوڑی گی دے پلا را تیر شکن سری سر مالی کن او دیسی جمعات تیوازی وی دین ش سوق بعد اللہ مال دارکی بیا بسیور شوالت جمعات تی سری پکی دو بو سسٹم جوڑا والواری دے برا تا دمرا قسمونا او وزرونا وارسا بین خد آگا سڑو چی سور زمخ که دوی آئی چی مال دا سری او دیسی جمعات یوازی جوڑا ہے گران کار دے آسان نے دیسی چیتا با دینداری ہو کی دینداری دا محنت غواری کوشش غواری او توفیق دا ٹول نگر دا خبر چا اللہ توفیق ورکا اللہ ہر چال توفیق نور کئی چیز رکی سی کنا اللہ والا توفیق نور کئی یو غریب سڑے دے یو روپے لگئی یو مالدار کروڑ پتی لگ پتی دے اگر دو روپی نیشی لگا ولی پا دین کی سو وجہ دا خود دا غریب اللہ توفیق ورکڑے اللہ تی قبلی دی بلن اللہ نا قبلی نور کے ولی توفیق دا مشرکانو حال دارے چی بیا با واپشو ظلم بے شوروکو پس مکہ بندی بے پا ناروات طریقو سر ظلم شوروکو خواہ
پنا حق به ظلم شروع کو نو دی کی دن هر قسم ظلم رانی ظلم ټول نه لوی ظلم کم یو دی شرک دی شرک به شروع کو او ظلم د غیر سره د خلکو مالونه وهل خلکو سره دوکې دړه کې کول دا قسم ظلمونه به شروع کړو او ییر شو ته هغه زوړ حال چې یو وخت کې په کشتۍ باندې سورو یا په کشتۍ کې سورو او سیلۍ او طوفان پرې راغلی وه الله ته بچ کړی هغه هر څه تیر شو راغی ظلم یې شروع الله سوی يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم أي خلق يقينا تعوان دا ظلم ستاسو پزانون ستاسو دي كسوك ظلم كينو تعوان دا چه كي تعوان دا الله كي تاوان د خپل ځان کوي الله مالکو الله وي مال سوک سره نقصان ګورې نشي راکوي لکه حدیث قدسی کې راځي الله وي وي ايدا دم بچو لو ان اولكم واخركم ستاسو اولنی او اخرنی چې راجم شي ټول ورسره پیریانو راجم شي الله وي تاسو ټول سره د پیریانو چې راجم شي مال سوک سره نقصان نشي راکوي دا مشرکان چې دی خپل خبرې نه واپس شو او ظلمونه یې شروع کړو الله وی د دې ظلم نقصان هغه ستاسو ته میلاویږي او زه درته یو حدیث ویم امام ابو داود راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ما من ذنب اجدر ان يعجل الله عقوبته في الدنيا مع ما يدخر الله لصاحبه في الاخره من البغي وقطيعة الرحم يو قنا ده حديث وكي ده يو قنا چه دير لائق ده ده دي چه الله ده غي كون كلا عذاب وركي ده آخرت نمخ كي يعني آغا قنا چه الله بي پا دنیا كي هم عذاب وركي ده آخرت نمخ كي آغا البغي ظلم کول او رشتی پر کول لدی عذاب گوری پا دنیا کی ملاوی کی هر سوک چی هر قسم ظلم کی لی ظلم گوری واز دانه دی خلکو دا مطلب دی دی اکثر و عوام وی ظلم دیتا وی جتا پردیز مکوانی سی بدلوی ظالم دی نا ظلم قسم قسم ظلمونه دی شرک کول دا گناونه دام ظلم دی زان سر ظلم کی دا چا مال پا ناروا طریقو سر خوڑل دا چا حق خوڑل دا مور پلار سر ظلم کول دا بچو سر ظلم کول دا خزی سر ظلم کول دا نوکر و خادم سر ظلم کول دا کشرانو سر ظلم کول دا طولی خبری بدی گیدن نتی نو دا دی ظلم سزا اللہ دا آخرت نمخ کی پا کم زکی اور کی پا دنیا کی او دا آخرت اگر سزا ختم شوا نا نا مع ما یدخر اللہ لصاحبی فی الاخرہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویسی سرد دی چی اللہ با پاخرت کی عذاب ورکی اگر خویتا بل عذاب ساتھ لی متاع الحیات الدنیا فائدی و اخلی فائدی دجون دنیاوی اللہ ورطوی بس مزید کوئی چیسے کوئی و اخلی مزید لگ وقت پوری وی کئی بیا من پتہ ہو لی سکچی توحید نمانی سوک چی اللہ شکر نہ ادا کئی سوک چی اللہ خالص بندگی نہ کئی اللہ ورطوی مزی واخ لئی تری دنیاوی جون نہ لگی مزی دی لگ وقت دی چی سکوی وی کئی زا ہویا دا کئی دا خبر ثم ایلینا مرجعکم بیا خاص منتر گرزی دلستا سدی فننبئكم بما كنتم تعملون نو خبر بدر کو پاغس چتا سوی کوئی معمولی مگر دا خبر چلوی مزی کوا بس مزیری مزی کوا خواب پس کی دل چاہتا دی اللہ تا دی او ہر صدق سر نوٹ کی
ما كيد سير شو كان إن رسلنا يكتبون ما تمكرون زمنگا پیغمبر الله وی زمنگا استازی زمنگ لگلی شیوی ملائک وی هر سلیج و دا سوچ ما کہو چی کہ اللہ ما نرانی سیو مزیری او زبا مزیکو ما دا هر سن اٹکی او یو رز روانا ندیر حساب کتاب گورا مشرکانو چی حق تقالا نئے خودا بلکہ من با دیسی ہوئے ہر باطل پرستی حق نمانی انہوں دا دنیا پرستی دلہ سے نمانی دسا دلہ سے دنیا پرستی دلہ سے تا دی دنیا با کم غٹ رول لے پا حق نمانلو کی دا دنیا ہم غٹ کردار دے کل دیسیم کی گی ہاں سید نوری وجی مشتی دا حق نمانلو زیسی بدانیم چی دنیا دا نوری وجی مشتی خود دنیا میں یولوی کردار دے پکی دیسی دیر خلق دی چی حق نمانی دستا دلاسا دنیا دلاسا مال بچی خزا شہرت منصب دا مزی چرچی دا دی نمجبورشی نداغی دلاسا بیا دے حق تگارا نیک دی بلدا یو سڑے گناہوں نے کئی کہ اگر قسم گناہ دا کہ اگر شرک تے او بلا گناہ دا او بلا دا او کورا گناہ دا او پکی ورننوزی او دا گناہونا والا خون ورکی نو دا مطلب دے چی بس دا دنیا دا او دا بامیشی او زبا یو دا قشانیم او سچی غوالا مغبا کوما نو اس اللہ دا دنیا سپکاوے بینی چی نا دنیا بنا دوکے کیے گورے دنیا لگ وقتا خیر دے کہ دا اللہ دا بندگی دلیسا ستا دنیا تسا نقصان ورسی نو دا سکت خبرہ ندا یاد کہ دا خبرہ چرتب دا دنیا دلیسا آخرت لنقصان نورکے او کہ دا آخرت دلیسا دنیا تسا نقصان ورسی نو اس خبرہ ندا ہو زچی گیر چا پیرو گرو موتا سمو گرو اینو دیسی دیر خلق باتو ملاو شی چی دنیا دلاس دین لنقصان ورکی خود دین دلاس دنیا لنقصان نیشی ورکوال پاگه یو خم مثال اگر تا یوزی تا روانی دا علم حلقی لہ دا علم مجلس لروانی او تا تلیفون ناگه چی کار دی راش کار دی پیسی پا گڑیری دا دا دی دری گنٹی دا صدر گنٹی دا نو دی سبر تا دیر ملاوشی چی سب اگو رکی دنیا با اگو رکی بیا با لارشو درس لکی اسی بکی دیر جی سکر تا خبر اکنه دا بلکه فرضی منز دی سب اکی دیر منگل تلی دیری چی ٹیکدارو تا داوی چی سحر منزن مخ کی بوزو یا دا سحر دا منزن پا ٹیم کی بوزو نو دیولا سحر منز پری دی خا او کدی سوشی چی رازی زو منزلہ رازی زو درسلہ رازی او عبادت کو رازی دا اللہ او قسم بندگی کو خوستا دنیا تو پکی دادا نقصان رسی سا نقصان دے زرط معمولی نقصان ذکر کم معمولی خوب بدی خراب شی نو سدیسی دیر دی چی دی نقصان او چی تولو تا تیار ندی کورا دین لنقصان ورکی خو خپلی دنیا لدومره نقصان نیشه ورکوله چی ده نیمه گنته یا گنته خپل خوب لیٹ کی ده نیشه ورکوله وریا عبد بالله باز دستی خرج او باز دستی دی و من الناس ما یشری نفسه ابتغاء مرضات الله اللہ وی باز خودی سیدی چی خپل زانه و ده دنیا هر سخر سکی ده اللہ در ازا ده پارا هر سور کی ده اللہ ده پارا سیرت تا سوری دلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کی دا صحاب کرام و قربانیانی و بیزان لے ہم منگا نشستونو کی دا گوی سیرت بین کردے دا سن قوم وارسے کرس کردی دا اللہ رضا دا پار خود دین لے نقصان نوور کردے بچی پکی قربان شیدی خزا مال زمکا ملک وطن بدن بلکل پکی خوری شیدی
خو دیت ندی تیر شوی چی دین تیر نقصان ورسی نا دنیا تا خیر دکا ورسی نا اللہ وی واور دا دنیا دیر سپکا دا مدو ککی گا پدی بنی انسان پدی دنیا باتا سے دو کشی پدی دنیا گئی باندی وڑا دنیا دا او طول دا دو کی سامان دی نزک اللہ وی إنما مثل الحياة الدنيا يقينا مثال دجون دنيوي كما إن أنزلناه من السماء فشان دوبودي فشان دوبودي چراولي گو منگاغ داسمان دي مثال تقول كده عرش ودرب بياني دا دنیا چا پیدا کرده دا اللہ آغا اللہ با حقیقت سم پوئی نچا آغا ربی حقیقت واضح کی بیدی تقول كده مثال دا دنیا پشان دوبودي چراولي گو داسمان دا طرفنا وبرالي دا اسمان دا ترب دا خوشالي خبره فاختلط به نبات الارض نو گڑ وڑ روخي جي باغي سرا گيا گاني دزمكي باران چرا وري گنو زمكش نشي گن قسم قسم گيا ميوي فصل پتی هر سر روخي جيش نشي مما يأكل الناس والأنعام داغينة خري إنسانا نوساروي دي وبو سراغ سرو خيجي ها چي إنسانا نمخري ساروي مخري حتى إذا أخذت الأرض زخرفها تردي كلا ونسي زمكا دول خبل وزينة وخيستشي دول خبل سنگ نسي فميو سرا پا شنوالي سرا ميوي پخيشي وردا زمدار او زمداري چي كينو دوی دغا موسم تا دل خوشحالي گي چي كلا پسل را ورسي هر قسم فصل چي هر قسم ميوو چي اللہ وی چی کل دا زمک خپل دول ونیس او خیستشی وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا او گمانو کی اسیدن کی داگی چی یقیناً دوی قادر دی پاگی اللہ اکبر زمکی والا سے گمانو کی چی اوز زبا دی زمکا بانی سی ما قادری مانا سرا یعنی لگ وقت پاتی دی او خپل فصل با آغا با فصل با خپل میوی برا شکوم او فصل برا علم او دیکی با پیسی او دیکی با مزی او پا دیکی با رزقی او دا با دنیا او دا خو با مزی او دا با دغی او دا با دیس دا او سے پوری خو حالات خبرا بر روان دی کن باران رو ورے دو زمکا داغی سرا حمزیدار تکش نشوار قسم فصل ہو تو واس وقت میوو در شکول رائے او سو نقصان ندے شوے لیکن اس تا پٹے رے او فصل بس پخیدو تنیج دے رے میوی پخیدو تنیج دے رے فصل رہو رسید او تیدی سے روز آنے پر اخفل پٹی تیری گرہ تیری خب پبے کو خوش آلے خب خوش آلے او بیچ کل آغا ورز رایشی ده میوو در شو کولو ها نشپی خوب ورزی نا وظن اهلوها انهم قادرون علیها لگا پلانی تو ہوئے چا غمشی پلانی تو ہوئے غمشی یوازی خونه کیه گا پلانی تو ہوئے پلانی تو ہوئے پلانی تو ہوئے دیاری ماران پکی راولی غوٹ خبر ای گرما گرمی جوڑا ہے اللہ اکبر وورد دا دنیا حقیقت تے أتاها أمرنا ليلا أو نهارا نراشي أغيتا حكم دعزاب زمنغا دشبيا دورزي فجعلناها حصيدا
نو وگرزو منگا غیلرا ری بل شوی یا لوکڑی شوی کعلم تغن بالامس سفاشی گویا کے نو دا گویا کے نو وسید لی دا زمکا پرن دا سول اللہ رس ختم کی یو حکم دا اللہ راشی اتاہا امرن امر دا اللہ راشی امر دا دی چی دا فصل دیسی چی تبا دیشی ختم دیشی دشپی یا دورزی فجعلناها حصیدا دیسی شی چی لوکڑی لکه لوکڑی شوی چی یجخل کوری بلی چقی دلی زر زر شی کعلم تغن بالامس لکه پرون چی دلت دا سر سپٹے و سر فصل و میوناو ارسلہ رو ختم شو اللہ سوئی كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون درشان فتفصيل سربانو من غايتنا دبار داقوم چي سوچ كي اللو إذا دمر تفصيل چي موكون دينو قرأ فايدة سوچ والا خلق كلي عزي سرسري جي ووري وبيو غوغو بلو بس خواه اسوی سلماتو چی دی وضاحتو کسنگا دنیا ام دا قشان دی ما شون پیدا شو او لویی گی او زوانی تاو رسید پلار و ترور خوشای دی گی نا مور اولنی قدم چی را بچه والا لکه کوری باقا کی قدمی واقع بیا خبری شروع کی اگر بلا خوشای لی دا او بیا چی سکول تاو مدرسی تا روان شی اگر بلا خوشای لی دا خواه او سمور پلار تمی پیدا شوی تمی پیدا شوی سر دی با لویی گی دی با مزدوری کئی دی با پیسی روڑی قرزی با ختمی گی کور با جوڑا و پوخ گاڑا با لو دی چی لویی گی امیدو نا دیری گی دا حال لگورا عرش والا رب جیو مثال بین کی اغسم مثال زوانی تور سیدو زورور شو او دا مدرسی نا پارغ شو دا سکول نا پارغ شو پلار مور عرضی کیلئے بس علک لوی شو دا علک دیسی علک دیسی دنیا مزیدار شو دیسی شو دیسی امور پلار عمر و سر دیری کنا کنا دا غوی عمر پاک قزی والا ہے پاک قزی والا ہے ومن نعمره ننکسه فی الخلق اللہ وزی چوالا عمر دیرو ما نو پا دوکو کی کمزور ہے کوم اللہ وی ال تا دے کمزور ہے کی گا غزور ور کی او خوات خوشحالی او خبز دلب وادک و دلب داک و دلب داک و سار لی الانوشی اللہ و بخاق پلانی مر لی پلانی ٹیمی جنازہ پھر لکھا آخو وی چی دا بچی برا لویی گی او دا با زب داکم و زب داکم ہر سب پاتی شو که علم تغن بالامس لکہ دا پلانی چی مر لی پرون دا سر با دنیا کی اومن ہر سب پاتی شو او زمانگ نیچی کم خپلوان تلی لی ما یو درس کی دا خبر کردی مو ما دا عدم دا بچه دیر ناشنا دی پا دی دنیا کی چی اسیگی او تو تو گوری نو دیسی جون تیری تبوی چی دیر سر مری دا او چی مرشی دیسی مرشی تبوی چی دیر سر بی دنیا کی ووم دا زمانگا خپلوان ملگری مرشیوی تیری و رب الکعبه لکا حقیسی طولی دا مازی دی دا سر زمان سر ووخ کی ووم دا کعلم تغن بالامس دا دنیا دم رزر ختمی ہی گنا چی تپوزی مکو نو پا دی با دوکہ کی گنا گورے یعنی چی گورے مال لیو بچی دیو خزد او زمکد او ہا ہا کہ کہی لگے او پا ڈک ڈک خان دی نا نا دا دا اللہ یو امر دے دار سب دل ختم کی او خلکو پو گور آغستے او روان کڑے بے بے بسو اے اللہ تا نو دنیا سر گزارہ کوا او خپل وقت پی پاس کوا او پا دنیا سور شا دنیا پزن بندی مسورا وا سور شا چیستا طاقت کی چی خراب دی نکی دین دل اگر وڈ نکی عقیدہ دل خراب پنکی خانو دی آیت کی وزگورا دنیا خو اللہ تی زمان جلد تور کو دی آیت کی تی اللہ زمان جلد تور کو گنا مطلب دی آیت داری چی زلو سرا ملگا وا جور پکی مورن نوزا دوکا کیگا بی ما خانو یا اللہ وس ویواورا
والله يدعو إلى دار السلام أو لا راب لخف البندقان كور د سلامتياتا كور د سلامتيا شي شي جنت الله ويزت على دعوت تركم د جنت تربت فريد دا الدنيا دا الدنيا سكتين بيخبل باسكا وده الله بندقيك أصل كورة قبل آخرت الله ويدعوت لدقي دركم ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أو هداية كي تال رتي وغاري لارني غتا دي وزدي سرسل كار دي خبري نو مطلب داشو تي الله دعوت وركي دي ستربتا دي جنت ترفتا ها خو دي جنت بلار غوري رواني گم آغا کس چه اللہ وواری هر سکنی شورت لے نو اللہ نمیشه دی هدایت سوال بکے او دنی غیلاری دل اٹھولو کوشش بکے پا دنیا بنو دو کی کیگی او اخیرت پارا با محنت و کوشش کے پیو سکن کی دار سخت می دو والے او دقیق کل مثال دے چه عرش والا رب بیان کو پا دی من دی با اکتفاو کو پینزیشتم نمبر آیت مانی والا درس ختم کو انشاءاللہ پر روان درس کے با دا شپگشتم نمبر آیت نا شروع کو او اگر شروع کی گی دا دیزینا چی کم خلقو دا اللہ دا دعوت منلے دے دا دی جنت تا دعوت چی کم خلقو دا اللہ منلے دے او دا غیر پارے محنت کردے دے دا غیر پارے کوشش کردے دے او پنی غلا روان شوی دے اللہ با دویل سور کئی شروع با انشاءاللہ دا غزینا کو رب العالمین دے زمنگا دنیا و آخرت خیستے کی او اللہ دے لدنیا دا دی دوکینا او دا دی لوبی او دا دی تماشین دی اللہ منگا بچ ساتی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگل مرک پا وقت کراولی جی کم وقت اللہ زمانگ نرازی هادا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.